په قبر ولاړ یو. دغه نظم خو ګلپسند خان دغه فرمایش وکړو، اوږد نظم دی، خو به هر حال یو شعر 2-3 بیتې فی الحال ستاسو دغه مطابق ووایو. د ظالم سماج لوټلی ستا د لاسو کتابونه، ستا د شونډو خنداګانې، ستا د سترګو ښایستونه. د بهر صاحب دا نظم د هغه ماشومانو په نامو څوک چې د جبري مشقت په جرند دل د کتاب د بنیادي زده کړې نه محرومه پاتې وو. بهرحال د هغې یو شعر 2 بیت تاسو ته پیش کولو کوشش کوم. ستا هم ورځې دي د لوبو، ستا هم داور دی د منډو، ستا هم ورځې دي د لوبو، ستا هم داور دی د منډو. خو غربت دیا چولی، خو غربت دیا چولی، ستا پخپو کې زنځیرونه، خو غربت دیا چولی، ستا پخپو کې زنځیرونه. ته چې هر سحر زی خورتا وې بنگړي بدر لراوړم، ته چې هر سحر زی خورتا وې بنگړي بدر لراوړم. هغه زر زر درته یاد کړي، هغه زر زر درته یاد کړي د پردو بنگړو رنګونه، هغه زر زر درته یاد کړي د پردو بنگړو رنګونه. مور دې ناسته ده د کور په دروازه کې لار ته ګوري، مور دې ناسته ده د کور په دروازه کې لار ته ګوري. دی په ډېرو دعاګانو، دی په ډېرو دعاګانو باندې ستړي یې لاسونه، دی په ډېرو دعاګانو باندې ستړي یې لاسونه. ستړی راغلی په شاتوري کټ کې پرېوتې اوده شوې، ستړی راغلی په شاتوري کټ کې پرېوتې اوده شوې. خو لاوازه خوله دې ویښ دي، خو لاوازه خوله دې ویښ دي ستا د شونډو پرهرونه. پاسه او دنګه د بهر د غریب ولس بچیا، پاسه او دنګه د بهر د غریب ولس بچیا. ستا سره دي ستا تړلي، ستا سره دي ستا
ستا سره دي ستا ځپلي قام تړلي امیدونه ستا سره دي ستا ځپلي قام تړلي امیدونه د ظالم سماج لوټلي ستا د لاسو کتابونه ستا د شونډو خنداګانې ستا د سترګو ښایستونه